خدمت کو د قرآن درسونه عام کول جماعت منظم کو نو د فرنگی خلاف ان کو پاگا وقت کے د فرنگی خلاف جہاد کی دے اور پائی کے علماء دیوبند رحمهم اللہ غیر پیش ہو اور بدی علاقے کے حاجی کرمزائی داغی خلاف جہاد کو د فرنگی اور شیخ القرآن داغی مردر ہو اور دیر مولانا اللطیف د بیارہ ہے اگر آنتنا خلاف دا انگریز کو فرنگی بیارہ مولانا سے بابا جی ترسوئی مولانا عبداللطیف اور شیخ القرآن دا خط ارارا غلا اگر کی اور د فرنگی خلاف کو علماء دیوبند سره هم رابطه بدنوه کہ علماء دیوبند په امیانو کې څه کسان تیار کړل چې څنګه د فرنگی خلاف تحریک اوچت کړي په دمه ناخوا په وزیرستان کې ای او سره تیار کړ او داغنو مو ایپی فقیر مرزا علی خان نمو پا ایپی فقیر باندې مشهور دے دا واقعا بعد شیخ القرآن ناروی دلوا اول زمارو کے کرنل عبدالقادر اللہ دے بخی بیا ایکسیڈنٹ کے زمان خور اغروخی دو خورزی پدر دربان شیدان شویو اگر دیر معلوماتی او داغه تاریخ په دې باندې ډېر وګورو شیخ القرآن سره زه تللی وم هغوی پنډای کې موږ د هغوی کور کې ناست وو هغه د شیخ القرآن نه تپوس وکړي چې دا فقیرې پیسن سړی و شیخ القرآن ورته وی ما په ژوند کې په پیرانو کې چې صحیح پیر لیدلی او نیک پیر مغا ایپی فقیرو اور بیا اگر جمع دے انگریز کتاب کو تو نوگر کی چمن با فقیر ایپی پتا راگیر کر اور من بچا پیر اتنا فوج آچو اور چمن با قتل نو فقیر ایپی بہتو من با نپوی نجدے پا کم علا رہو ہوتو شیر قرآن و تبیاغ واقعہ ہوئی ورته وی زمنگا د شیخ القرآن د اورو مشین راوڑو آغا د اورو مشین با پا ڈیزلو چلے دو پاہا زمانہ کی بجلی دے ملک کے نوا شیخ القرآن د میاو علی د مشین راوڑو د ڈیزلو او دا دی لاربان سڑے لار شی او دا دی چلائی کیو خیجے دا دکانو ندی دغه ځای دا زمونږ ځای و بیا موږ عزیزان دي دا یې کور تنګ و نو موږ هغوی له ورکړه هغوی کور سره کړ نو په هغې کې شیخ القرآن د دغه حجرې سره په دې کې مشین لګولی و د اورو او په ډیزلو به چلېده د هغې نه مخکې به خلکو جوار او غنم اورولو له د ټاکړې ته وړل ټوپای نه کته د سیند په غاړه یو کلی ملګري دلته درس کې دا هغه ځای وي هلته به په سیند باندې دا چکای وي نو هغې له به وړو ژرندې به وي بیا شیخ القرآن چې مشین راړه دلته یې ولاګو نو دې خلکو به دانې راړې شیخ القرآن مطلب دا چې خپل کاروبار به هم کوم او دغه به ورته ناست نو چې څوک دانې راړي نو خپلې بوجۍ ته خو ناست دي که چې وړېږي بیا به یې وړم نو مسله به هم ورته کوله چې زه مال راشي زه ورته مسله هم وکړمه د شیخ القرآن مشین کې ناست و او یو دو تنه والل پټکي والي وو دا بنوسي پټکي او شیخ القرآن ته یې چې مولانا صاحب به کوم ځای زموږ ورسره کار دی شیخ القرآن ورته راځئ خپل ځای ته یې بوته حجرې ته او کینو په هغه زمانه کې حجرې به ډېرای وي
کوسې مخې ته به ځای ډوډۍ به ورته وي کېنول ډوډۍ پې وخوړله ای له خط ورکړو شیخ قرآن چې خط ولیکو ته نو مولانا حسین علي رحمت الله علیه ورته لیکلی چې دی دا مسله ده او دا حل کول غواړي مولانا حسین علي ته دا خط علماء دیوبند را لېږلی چې دی دا مسله حل کا او علماء دیوبند ته فقیر ایپي خبر لېږلی و چې دغسې مسله راته جوړه شوې ده فقیر ایپي په ګرویک کې اوسېده او هلته غارونه په غر کې جوړ کړي وو پای کې به یې وسلې جوړولې د انګریز خلاف یې جنګ کو فقیر ایپي تړون کړی و تیږې یې ایښې وه تیږه هلته معاهدې ته وایي چې دشمن به د دشمن ډز نه کوي او که چا وکړ نو د هغه میله به سوځو د هغه کور د هغه دیره به سوځو دا پابندي ایښې وه او خلک یې متفق کړي وو او د فرنګي خلاف یې جنګ کو تقریبا 550 کیلومیټره ځای ته اخیستی د انګریز نه نو د انګریز پولیټیکل ایجنټ چې و هغه یو تن راوغوښته هر ملک کې هر قوم کې بیا غداران هم پیدا کېږي بیا هغه یې راوغوښته هغه ته یې وویل چې ته په دښمن ډز وکړه هغه ورته وویل چې ډز وکړم فقیر صاحب زما میله سوځوي میله هغه یې کوره ډېرې دې ته وایي نو هغه ورته وایي چې هغه درله وسوځوي نو چې هغه د 1 لاک نو موږ به تاله 3 لاکه درکړو نوي به جوړ کړي پیسې به ورته پاتې شي نو هغه ډېره ښه ده هغه په دشمن باندې ډز وکړو انګریز په لومړي قدم کې خپل مقصد نه کوي هغه ډېر مخکې نظر کوي هغه موږ چې به ګډ وکړي نو چې هغه ډز وکړو په دشمنه فقیر صاحب د هغه کور وسوځو چې کور یې وسوځو نو هغه لاړ او پولیټیکل ایجنټ ته یې وویل چې زما خو کور وسوځو زما له پیسې راکړه نو چې کله دی تا ځان ته کښېنوي نو بیا به یې ته تړلې نو هغه ورته وویل بلکل به پیسې درکړو خو ته به اوس یو کار کې ته به فقیر صاحب ته وایې چې ته د شریعت دعوه کوې چې زه شریعت نافظ کوم نو په شریعت کې د مجرم مال سوځول شته چې تا زما کور وسوځو او که نه نو ولې دې سوځولی هغه چې فقیر صاحب ته وویل فقیر صاحب خپلو مولیانو ته وویل مولیان حیران شو ای ورته وویل فقه خو لیکي چې د مجرم مال سوځل نشته تعزیر بالمال نشته جرمانه او مال سوځل دا نشته فقیر صاحب حیران شو او دلته په مجاهدینو کې ګډوډ جوړ شو چې دا فقیر صاحب د شریعت دعوه کوي وګوره دا خلاف شریعت کار وشو او بیا ځان له ایجنټان پیدا کوي که نه او هغوی هغه ګډوډ شروع کړل فقیر صاحب علماء دیوبند ته خبر ولېږه چې عثمان علي دا مسله زما خلاف بغاوت جوړېږي هغوی مولانا حسین علي له راولېږل مولانا حسین علي ورته وویل زه د دې جواب نشم کولی او زما شاګرد دی محمد طاهر هغه له ورشئ او هغه شیخ القرآن له راولېږل شیخ القرآن وویل ما ورته وویل چې تاسو ځئ او یو وخته پس راشئ ما به جواب لیکلی ای لاړل او زه فورا لړم امرتسر ته یو لویه کتابخانه وه هلتې ما هغې کې مطالعه وکړه او نور ځایونو کې مې کتابونه وکتل او ما رساله ولیکله چې تعزیر بالمال کوم چې فقها یې نشته د هغې مطلب دا چې هر سړی نشي کولی چې هر یو ته راځي د بل کور دې سوځي یا دې جرمانه لګوي په بل باندې او حاکم کولی شي چونکې په دې وخت کې فقیر صاحب حاکم دی د خپلې علاقې نو هغه تعزیر بالمال ورکولی شي او په هغې کې مې اول دا آیات ولیکه چې موسی علیه السلام ویل لنحرقنه ثم لننسفنه فی الیم نسفا د
سامری سره د سرو زرو او موسی علیہ السلام هغه په سوزو او دریاب ته ورغو غری غری نو که حاکم تعزیر بالمال نشه کوله نو دا خو د سرو زرو څخه دا یو دی سوزو او حضرت عمر د حضرت صاحب مانای سوزو دیوا چې هغه د جهاد نه پاتې شو او نبی علیہ السلام وایي چې زه د ماسوتان موزله چې څوک جامې له نه راځي نو زه هم چې کور نه ورله چاپې چاپې راکړم او اور ورته کړم خو ماشومان به پکې وسوځي نو که دا نه نبي علیه السلام به دا ونیوي او بیا مې اقوال ذکر کړه بیا مې وویل چې فقها چې وایي چې تعزیر بالمال نشته د هغې مطلب دا چې هر سړی نشي تعزیر بالمال ورکولی او حاکم ورکولی شي رساله ما مکمل کا او رالما هغوی چې راغل ما هغه رساله ورکړه دا فقیر صاحب له اوسئ چې هغې وویله نو فقیر صاحب ورته وایي چې نه هغه به پخپله راځي دا رساله چې چا لیکلې ده او بیا ما پسې راغلل نو ما ورته وایي زه چې لاړ شم خو زه ښکاره شوم نو چې ښکاره شم نو زه خو به ټیک دی هلته پاتې شم خو زه انګریز فیرانګې به زما کلی وسوځوي کور خو پرېږده دا کلی به تباه کي نو زه داسې کار څنګه وکړم چې زما قام او زما کلی پې تباه شي خو زه ورېږه زه سوچ کوم هغې مې پاتې کړه شپې ته او زه د شپې لاړم په نیمه شپه نو ما خپل ماشین کې پمپ اټومیزر کولاو کړل نو هغه مې وویستل او خراب پمپ اټومیزر ما څخه پراته و هغه مې پکې واچول هېڅ چاته پته نه وه کور کې هم چاته پته نه وه سهار چې منشي راغی ماشین یې سټارټ کړو خلک دانو پسې راغلي دي ماشین نه سټارټ کېږي وی ما پسې راغی چې جی هغه ماشین نه سټارټ کېږي ما خیرېږه زه درغلم چې زه راغلم ما ولې نه سټارټ کېږي وی جي پته نشته ما چې وکتل ما ته خو پته وه ما دا پمپ اټومیزر یې والي دي دا خو سمون نه وړي لاهور ته اوس خلک اوري هله رینچ راواله پیپینچ راواله هم کولاو کړل هماغه زه دا وړم لاهور ته او چې راړم تر هغې پورې خیر د ماشین بند کا هغه مې راړل هغه مې هم کور پټ کېښودل یو ځای کې ماشین خو ودرېد خلکو عام کلي کې خواوشا چې خلکو یې ماشین خراب شوی دی د هغې پرزې لاهور ته وړي او ماشین ولاړو ما تاوان دې وشي خیر دی او ما هغې ته ویې ځئ چې ځو زه هغې سره روان شوم هغوی ما ته وویل چې بنو کې موږ کله په اډه کې کوز شو نو ته به موږ سره لاس نه میلاوې ځکه موږ پسې سی آی ډي یې ډېره سخته خو یو تن ته به مخکې لاړ شي کوڅه کې به یو تن ولاړ وي هغه سره به سپین اسي ته به په هغه اس لاس کېږې نو هغه کس به تا ته شاته وګوري تا سره به راشه درشه نه کوي اس به په ځای پرېږدي او ځي به ته په اس سور شه بس اس به دې بیایي هر چېرته چې دې بیایي ما دغسې وکړل په اس سور شوم او هغه اس روان شو شپه شوه تیاره ده اوس ما سره فکر دی خوشه بیابان دی پردی ملک دی یو اس روان و چې ناوخته شو شپه نیمې ته نږدې کېده ماسخوتن ناوخته دی دا اس د کجورو یو باغ و هغې ته دننه شو او چې دننه څنګه لاړ مجاهدین ناستو هغوی راپاڅېدل او چې ما وکتل نو ما پسې چې کوم کسان راغلي هغوی رسېدلي وو هلتې هغوی هم وی هغوی غوښه مخه تیاره کړې وه موږ وخوړه چاپي ډاله وکړه ما ته وویل چې اوس به د شپې شپې ځان رسوم موږ بیا روان شو او سهار چې کېده موږ د ګرلیک غرونو ته ورسېدو فقیر صاحب په انتظار و اوچ کړاس سړی و تور غوندې رنګ یې او ډېر پرهیزګار او پاک سړی و ما ته وویل چې اول ما سره چای وڅښه
چې زه لاړم نو یو اګای هغه ځان له پخ کړی وه یو ماله دا هغه ناشته وه موږ هغه ناشته وکړه سبا د مناظره وه فقیر صاحب ما ته وایي چې مناظره به ته کې ما بالکل موږ په دوربینونو کتل په دې کې چې مې کتل د فیرنګي د طرف نه چې کوم مولیان مناظرې له راغلل نو هغه زما د دې علاقې پکې ومو ما چې وکتل ما فقیر صاحب ته دا خو زما د علاقې دي او ما پیژني نو که زه پیژندم زه به دلته پاتې شم خو زما کله به فیرنګې تباه کړي خلک به تباه کړي بیا وایي چې اوس به څه کوو ما ورته وایي چې زه یو کار کولی شم یې څه ما ته ورشه دوی ته به دا شرط کېده چې یو به په منځ کې پرده اچوي چې مولیان یو بل نه ویني ځکه زما مولا غوسناک دی او ډېر لاس اچوي دویم دا چې زما مولا په پښتو نه پوهېږي نو مناظره به یا په عربی کې یا په فارسی کې فقیر صاحب ورسره دا شرط کېښوده چې شرط کېښوده ما فقیر صاحب ته وایي چې ما له د دې ځای لباس راکړه د هغه ځای هغه کپړې راکړې تماچه مې داسې په ترس واچوله پټکې مې دغه وزیرستانو او د دروزې کیړای مې واچولې د دروزې کیړای به هغه زمانه کې او مناظرې له لاړو منځ کې پرده وه ما شروع وکړه چې د مجرم مال سوځول شته حاکم ته اجازت دی که نه نو موسی علیه السلام د ساندریس کې ونسوځو هغه د سرو زرو او دا او بیا مې جواب وکړ چې فقها وایي چې نشته د هغې مطلب دا دی چې هر سړي ته اجازت نشته او حاکم سوځولی شي زه چې کېناستمه مناظره فارسی ژبه کې وه د دې نورو نه یو ملا پاڅېده چې فقهاو خو لیکلي وي چې مجرم مال سوځولی شي تعذیر بالمال نشته یو ثالث ورته وایي چې د هغې خو هغه جواب کړی او هغه چې کوم دلایل ویلي د هغې جواب وکړه هغه ناجواب شو او مناظره ما وګټله فقیر صاحب ډېر خوشحاله شو هغه وخت کې زما رور نو شیخ القرآن وی ما فقیر صاحب ته وایي چې ما ته دعا وکړه چې ما له الله زیه راکړي او هغې نه بعد بیا شیخ القرآن له الله څلور زامن ورکړل پنځه بلکې هغه پنځم هغه له بیا چا ځان ورکړي هغه مه و نو زامن یې له الله ورکړل وایي زه چې څنګه فقیر صاحب مناظره وشوه فقیر صاحب دعاګانې وکړې ما هغه ته وایي چې زه اوس فورا ځم ځان وباسمه نو ما ځان راویسته او زه سیده لاهور ته لاړم په لاهور کې یو سړی و چې په هغه به ما د مشینانو کار کو نو زه هغه څخه لړم هغه ته ما ویل ته ولیکه په خپلې روزنامچه کې پاڼې وباسه او په دې تاریخ ولیکه چې دی راغی پمپه ډومېزر یې سمولو له راغی او هغې ولیکل په کومه ورځ یې د کلي نه وتل او چې واپس په کومه ورځ راتلمه نو ما په دې ورځ ولیکه په دې تاریخ چې دا ټیک شو ده وویل او زما دوستو هغه ولیکل ما که څوک راځي نور ته څه مه وایه خو روزنامچه ورته ښایه وی ټیک شوه زه چې څنګه رالم نیغ کور ته لړمه او هغه صحیح پمپه ډومېزر مې د کور راواغېستله مشین ته مې راړل خلک په انتظار و هغه مې ولګوله مشین سټارټ شو خلکو وی مشین ټیک شو دلته سی آی ډي شروع شوه پنپیر کې تپوسونه یو نه بل نه چې دی کلي کې و او بیا ته وایي نه بهر تللی و سلا تللی او مشین خراب شو د هغې پرزې وړې وې ای بران پرزه مې وکته هغه به رښتیا ما لګولې وه تپوس مې د منشي نه وکړه هغه به یا خرابه شوې وه مولانا صاحب وړې وه سمولله زه به یې ونیولم بو به یې تلمه جیل ته ته چېرته تللی وې ما به ورته وتلم پرزه مې سمولو ته وړې وه دلته نه به یې تله هلته یې ورکړه لاهور ته نو هلته به د هغې کارنده لړل روزنامچه به یې وکته وایي کې به لیکلي چې په دې ورځ راغې په دې ورځ لاړه
دی دا نشو ثابتولی چې ته ګرویک ته تللی او دا هم نشو ثابتولی چې دی چرته تللی تلل او راتلل به یو ځلې هغه زړې مدرسه کې ما د ماسخوتن لمونځ وکړ او دې کې پولیس والا راغلل او زه یې ونیولم چې زه یې روان کړم دې مدرسې په دې لار وه نو په دې خورې پورې کړمه بوتلمې ما چې خیال وکړ زما په جیب کې د فقیر صاحب خط و ما دا خو ښکاره ثبوت دی نو هغوی خو کلا یې چونې وې راته نو ما ورته ویل زه تږی شوی یم لږ یې بس کړم نو د دې خور د اوداغه خو ډېرې صفا سوتره وې موږ به ته څښلې نو یې ما ته ویل چې ځه وڅښه نو زه چې اوبو ته کېناستم غلی غوندې خط مې راوړس اوبو کې مې پرېښود او یوه لپه مې هسې خولې ته ونیوله چې دی سره ثبوت رانیسي کله چې پاکستان جوړ شو د سی آی ډي یو لوی افسر راغی او ما ته ویې چې اوس راته رښتیا ووایه ځکه موږ تر افغانستانه پورې لټون کړی او د ټولو اتفاق په دې و چې دا تا کړې ده دا مناظره خو ثبوت نو ابې ثبوته دننه کولی نه شوې اوس به راته رښتیا ووایه ما ورته وویل چې دغسې چل مې کړی و وی چې ډېر هوښیار سړی وي کار دې مو کړ ځان دې هم بچ کړ ګینې کلې به دې هم تباه شوی وی ته به هم تباه شوی وي د مجرم په دې بیا د شیخ د رساله بیا نه وه بیا ځان یې پسې ډېر وګرځېدم او ډېر په ګرانه مې هغه پیدا کړه او بیا مې مرتبه کړه اوس راڅخه پرته وه کله به هم چاپ کوم کله به هم نه یې چاپ کوم تعذیر بالمال باندې والا رساله وه ځکه ما خلک به بیا وایي چې وګوره فقهای اوسو دوی خو په سپوږمۍ باندې مرګونه وکړي نو سپوږمۍ دغه زر به وایي اختلاف د مطالعې ولا شرط نشته اختلاف د مطالعې ولا اعتبار نشته اوس ته په اختلاف د مطالعې څه پوهېږې مړه نو دی په هغې باندې کیسې جوړوي نو په دې خو به بیا ډېرې جوړې کړي فقها دا وایي فقها دا وایي په هغې پوهېږي نه لنغرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا